دا لوی بخون که خدای تعالی په سپیڅلی نامو د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو ستړي مشي. نن دوشنبه د تلې یا میزان شپاړسمه چې د اکتوبر له اوومې نیټې سره برابره ده. د شمشاد دو بجو خبري ټولګي ته ښه راغلاست. پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکي. د اسلام آباد له تون غبرګون سره مخ دی. کابل په پاکستان کې وروستۍ سیاسي بې‌ثباتي د سیمې پر زیان بللې. په ګاونډي پاکستان کې د حکومت او سیاسي مخالفینو د پلویانو ترمنځ د ترنګلتیا د اندېښنې وړ کچې ته رسېدلي چې دوام یې پر ټوله سیمه منفي اغېز لرلی شي. موخه د اړمنو افغانانو لاسنیوی دی. ملګرو ملتونو او جاپان اړمنو ته د مرستې رسولو قرارداد لاسلیک کړ. Since the government takeover in August 2021, international aid has been vital and reached vulnerable populations across the country, considering the life-saving services. او له اسرائیلو سره د حماس اسلامي غورځنګ د جګړې یو کال پوره شو. ستړي مشئ. بشپړ خبرونو ته مو زه محب الله حنیفي هرکلی وایم. په اسلام آباد کې سیاسي بې‌ثباتي د سیمې پر زیان بللې. د بهرنیو چارو وزارت په یوې اعلامیه کې دغلته د حکومت او سیاسي مخالفانو ترمنځ ناندرۍ د اندېښنې وړ ګڼي او زیاته کړې ده چې دوام به یې پر سیمې هم ناوړه اغېز وکړي. بلخوا اسلام آباد د دې څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې کابل دې د نصیحت پر ځای خپلې داخلي ستونزې حل کړي. د مسلم لیگ ګوند په مشرۍ په پاکستان کې د وسنی خلاف د تحریک انصاف ګوند لارینونو په دې هیواد کې سیاسي فضا خړه پړه کړې او په داسې حال کې چې دغه هیواد د شانګهای سازمان د ناستې کوربتوب ته چمتووالی نیسي، ورسره مهال له فرصته په ګټنې تحریک انصاف ګوند او د پخواني لومړي وزیر عمران خان پلویانو هم حکومت ضد لارینونو ته زور ورکړی. پر دې سربیره په پاکستان کې ناامنۍ او د پښتون ژغورنې غورځنګ پر فعالیتونو بندیز هم دغلته په سیاسي بې‌ثباتۍ تیل پاشلی او له همدې کابل د افغانستان سرپرست حکومت ار شوی سودی وضعیت په اړه اندېښنه وښیي. بهرنیو چارو وزارت په دې اړه اعلامیه کې ویلي چې پاکستان د خلکو مشروع حقونو ته په لبیک ویلو سره روانه بې‌ثباتۍ مهار کړي، ځکه په خبره دغه بې‌ثباتۍ پر پاکستان سربیره پر سیمې هم اغیز کولی شي. په ګاونډي پاکستان کې د حکومت او سیاسي مخالفینو د پلویانو ترمنځ د ترنګلتیا د اندېښنې وړ کچې ته رسېدلي چې دوام یې پر ټوله سیمه منفي اغېز لرلی شي. د ولس مشروع غوښتنو پر وړاندې تر ټولو ښه لار مذاکره او تفاهم دی. وروستیو پیښو ثابته کړې چې له مذاکراتو انکار مسلې لا پیچلې کوي. موږ د پاکستان وضعیت له نږدې څارو. هیله من یو چې د پاکستان حکومت او تاثیر ګذاره ادارې له زیاتېدونکې نارضایتۍ سره معقول او واقع بین چلند وکړي. په ورته مهال د پاکستان بهرنیو چارو وزارت دې څرګندونو ته تند غبرګون ښودلی او دی د پاکستان په داخلي مسایلو کې ښکاره لاسوهنه یاد کړې. دې وزارت ویلي چې کابل کې په اسلام آباد کې ډیموکراتیک دولت د مشورې ورکولو پر ځای خپلې داخلي ستونزې حل کړي. پاکستان د طالبان بهرنیو چارو وزارت د بیان د اعلامیه د پاکستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه بولي او دا اسلام آباد ته د منلو وړ څرګندونه نه دي. طالبان د ټول شموله حکومت ته لومړیتوب ورکړي او د خپلو خلکو اړتیاو او هیلو ته د ځواب ووایي او دغه راز د ښځو او نجونو ته د کار او زده کړو حق ورکړي. د سیاسي چارو کارپوهان وایي پاکستان د خپلو غلطو پالیسیو په غوره کولو سره خپل سیاسي او اقتصادي ثبات ته سخت زیان رسولی. د غوښتنه کوي چې پاکستان د خپلو وګړو مشروع غوښتنو ته پاملرنه وکړي او د ټولو قومونو حقونو ته د یو شان پاملرنه وشي. په داخل د پاکستان کې کوم ګډوډي یا کوم مشکلات چې را برسېره شوي دي یا پلاره چول شوي، زما په فکر سره دا د پاکستان د هغه غوره شوو پالیسیګانو نتیجه ده.
تقریبا په 40 کلونو کې چې په داخل او خارج کې په داخل د ملتونو پر مخ باندې او په خارج کې د ګاونډیو په تناسب باندې غوښتي فکر کوم د غوی نچور او ریزلت ده چې اوس پاکستان سره مخامخ یو شمېر نور د سیاسي چارو کارپوهان وایي په اسلام آباد کې د سیاسي بې ثباتۍ زیاتېدل بل افغانستان سره د دې هیواد سوداګرۍ باندې هم منفي اغېز وکړي خو دغه ته په پام پرته پاکستانی چارواکي د نړیوالو سټیجونو له لارې د افغانستان ناسم منظور وړاندې کولو هڅه کوي بل لور ته په دا پرونی لاریون کې تقریبا شاوخوا 115 پته افغانان د پاوز له لوري نیول شوي دي چې لا هم لا درک دي د ما په انسره که چیرې پاکستان کې همداشان لاریونونه دوام ومومي او امنیتي وضعیت په همدې شان وي نو د ما په انسره د خلکو او د حکومت ترمنځ به واټن لا هم ډېر سي دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان د کورنیو چارو وزارت تېره ورځ د ویلامي په خپرولو سره د پښتون ژغورنې غورځنګ پر فعالیتونو بندیز لګولی خو د دې په غبرګون کې د یاد غورځنګ مشر منظور احمد پښتین ویلي د پاکستان فدرالي حکومت له دې اعلان سره د پښتنو پر وړاندې د دښمنۍ ټولې پولې ماتې کړې او دوی به له هر ډول ستونزو سره سره خپلو فعالیتونو ته د سر په بیه هم دوام ورکړي په پاکستان کې د سیاسي او اقتصادي بې ثباتۍ ترڅنګ امنیتي وضعیت هم ورځ تر بلې خرابېدو په حال کې دی په دغه هیواد کې د ټي ټي پي او بلوڅ بیلتون غوښتونکو پراخو تحرکاتو او هدفي وژنو په ترڅ کې د پاکستاني پوځیانو ترڅنګ بهرني اتباع هم په نښه شوي دي د همدې بریدونو پر دوام د کراچۍ کې پر چینایي انجینرانو ځانمرګې برید شوی چې پکې دوه هغه وژل شوي او د یو بل په ګډون 18 تنه نور ټپیان شوي دي په تیرو دریو کلونو کې په پاکستان کې د سیاسي او اقتصادي خراب وضعیت ترڅنګ د ټي ټي پي بلوڅ بیلتون غوښتونکو او داعش ډلو له لوري پر پاکستانی پوځیانو او د دوی پر مراکزو وسلوالو او ځانمرګې بریدونه او هلته د وسلوالو پراخ تحرکات له امنیتي اړخه د دې هیواد د راتلونکي برخلیک تر پوښتنې لاندې راوستی په تیره یوه میاشت کې د پاکستان د ستراتیژیکو سیمو په ګډون د دې هیواد په ګڼو برخو کې له لسو زیات لوی بریدونه شوي چې پکې ګڼو پاکستاني پوځیانو او پولیسو ته مژدوبله اوښتي په همدې لړ کې یکشنبه د شپې د کراچۍ جناح نړیوال ډګر ته څیرمه پر چینایي انجینرانو چې د قاسم بندر اړوند له سکرو ډبرو د برېښنا تولید پروژې کارکوونکي وو ځانمرګې برید شوی چې پکې دوه چینایي اتباع وژل شوي او د یو بل هغه تر څنګ 18 نور کسان ټپیان شوي بلوڅ بیلتون غوښتونکو اړوند مجید برګیر څانګې چې د بلوچستان په سویل لویدیځ کې پراخ تحرکات لري د دې برید مسؤلیت په غاړه اخیستی د بلوز بلتون غوښتون کې پاوڅ د مجید بریګډ د سرتیری برید برخې په کراچۍ کې پر چینایي انجینرانو او پانګوالو چې د جناح هوایي ډګر څخه د راوتو په حال کې وو لوی برید ترسره کړ چې په پایله کې ګڼ شمېر چینایي وګړي او د هغوی پاکستاني ساتونکي پوځیان وژل شوي بلوز بلتون غوښتون کې د دې برید مسؤلیت مني که څه هم پاکستان پاوڅ په سر کې دغه پیښه د نفتي موادو د ټانکر چاودنه بللې وه خو د بلوڅ بیلتون غوښتونکو په پاکستان کې د چین د سفارت د اعلامیې له خپرېدو وروسته د دې هیواد حکومت ومنله چې برید د ځانمرګې برید په پایله کې ترسره شوی د چین د سفارت په اعلامیه کې دغه برید غندل شوی او له پاکستاني لوري د پیښې د ژر تر ژره څېړلو او پکې د ښکېلو کسانو د نیونو ترڅنګ د چینایي اتباعو د امنیت ساتنې په تړاو د عملي ګامونو د پورته کېدا غوښتنه کړې د جګړو اوس نوره پخېدو ته داسې حالت ته رسېدلی چې کېدای شي موږ په سیمه کې د نوي بلوچستان رامنځته کېدلو شاهدان اوسېږو د پښتون ملتپالو ګوندونو او دارنګه په وروستیو کې د ټي ټي پي رامنځته کېدا سره په لویه کې په پښتونخوا کې هم ناامنۍ ته زمینه برابره شوې ده او دا ناامنۍ ورځ تر بلې ښارونو ته غځېږي له کلو بانډو او قبایلي سیمو څخه د پېښور ښار او د اسلام آباد کراچۍ ته ځان رسوي د دې ټولو ناخوالو نیغ په نیغه اغېز موږ په پاکستان په اقتصاد کړو په اقتصادي ډګر په پاکستان ډېر کاواکه کمزوری او بهرنیو بسپنو او قرضو ته محتاج هیواد پاتې شوی له دې وړاندې د اکتوبر په څلورمه د شمالي وزیرستان په شیوه سیمه کې د یو پوځي کمین په ترڅ کې د قومندان علي په ګډون شپږ پاکستاني پوځیان وژل شوي وو او 22 نور ټپیان وو له دې بیا یوه اونۍ وړاندې ناپېژند وسلوالو د بلوچستان د پنجګوډ په خدابدان سیمه کې ناپېژند وسلوالو د پاکستان استخباراتي ادارې اړوند اووه کسان هغه مهال په وسلوال برید کې ووژل چې ویل کېږي په یو کور کې سره ټول شوي وو
له همدې پیښې دوه ورځې وړاندې د پښتونخوا په صوابۍ کې د پولیسو پر مرکز برید کې ګڼه مرژوبله اوښتې وه. د چارو شنونکي په پاکستان کې روانه نامنۍ د دې هېواد د هغو غلطو پالیسیو پایله ګڼي چې په تیر کې د ځان په ګټه او د افغانستان په ګډون د نورو ګاونډیو او سیمه ییزو هېوادونو پر وړاندې ترې کار اخیست. د پاکستان لپاره دوه لارې په راتلونکي کې ممکنې دي، د پاکستان ټوټه کېدل، د پاکستان له منځه تلل، او د دغې ولسونو د خپلو پریکړو پر اساس باندې د هغوی د سرنوشت تعینېدل، او یا په پاکستان کې ژور تغییرات د قانون څخه نیولې، بیا د سیاست څخه، د اقتصاد څخه نیولې چې ولسونه پر خپل ټول هغه څه باندې حاکم سي کوم څه چې دوی حق لري. دا په داسې حال کې ده چې د خیبر پښتونخوا د ترهګرۍ ضد مبارزې د پولیسو ادارې یا سی ټی ډي په تازه راپور کې ویلي وو چې روان کال یوازې په دې ایالت کې پر پولیسو 228 بریدونه شوي چې په کې له 30 زیات وژل شوي او نږدې 200 نور ټپیان دي. په تیرو دریو کلونو کې اسلامي امارات د ترهګریزو ډلو پر وړاندې جدي مبارزه کړې ده. سرپرست حکومت امنیتي ادارو په تیرو دریو کلونو کې د هغو پیښو عاملین نیولي چې په بېلابېلو بریدونو کې لاس درلود. تحلیل کوونکي وایي افغانستان اوس د ځینو ګاونډیو په پرتله امن دی، خو د ترهګرو ډلو تمویلوونکي هیوادونه نړۍ ته افغانستان ناامنه معرفي کوي. په تیرو دریو کلونو کې که څه هم د هیواد په بېلابېلو سیمو کې ځینې امنیتي پیښې او پیچلي بریدونه ترسره سوي، خو د یو شمېر ګاونډیو هیوادونو په پرتله افغانستان امن دی. د کورنیو چارو وزارت پاکستان او یو شمېر نورو هیوادونو ته په اشارې سره وایي چې د افغانستان خاوره د هیڅ هیواد په ضد نه ده کارول سوي، او نه به هم اسلامي امارت کومې ډلې ته موقع ورکړي چې دا خاوره د کوم هیواد یا ملت پر ضد وکاروي. افغانستان په خاوره کې ځینې امنیتي پیښې چې رامنځته شوې وو د دوی اتباع ځي دخل وو، خو بیا هم غواړو چې د سیمې هیوادونو سره ښه تعامل ولرو، هغوی د خپل رسالت ترسره کړي، خپل امنیت ونیسي. موږ هم په خپل برخه کې چې څنګه عملا موږ نړیوالو ته ښودلی دي چې د افغانستان خاوره د چا خلاف نه کرل کېږي، آینده کې به هم دغسې دغه رسالت ادا کوو انشاء. اسلامي امارت مسؤلینو په ځلونو ډاډ ښودلی چې په افغانستان کې ترهګریزي ډلې ځپل سوي، خو د افغانستان په ګاونډ کې روزنیز مرکزونه لري. ورته مهال کارپوهان وایي سرپرست حکومت په تیرو دریو کلونو کې د ترهګرۍ ضد کافي مبارزه کړې، خو ځینې هیوادونه چې د نیابتي ډلو روزونکي دي د افغانستان ناامنه وضعیت ښودلو په موخه نامسولانه څرګندونې کوي. د سیمې هیوادونه د خپلو غلطو سیاستونو په خاطر باندې په خپلو هیوادونو کې ناامنۍ لري، خصوصا دغسې هیوادونه چې د ترهګرۍ د روزلو او صادرولو په مرکزونو بدل سوي دي لکه پاکستان، په هغه کې امن امکان نه لري چې راسي. هماغه ترهګر چې دوی روزله، هغوی کیدای سي چې وخت دوی ته هم د امنیت په خرابولو کې سرخوږی پیدا کړي. افغانستان پس له 15 لسیزو څخه د جګړو څخه راوتلی د یو مثبت سیاست لوري ته درومي، په کومه کې چې جګړه، ترهګري روزنه، د ګاونډیانو سره دښمني او د نورو د ستراتیژیکو ګټو لپاره لوبیدل ځای نه لري. ورستی دوه بریدونه چې مسؤلیت یې داعش خراسان ډلې منلی دی، د نیم میاشتې په 18مه په بامیانو ولایت کې پر بهرنیو سیلانیانو وسلوال برید و، او دویم ځانمرګي برید په کابل کې د فرامینو او حکومونو د تعقیب او نظارت د لوی ریاست پر کارکوونکو چې له لسو زیاتو کسانو ته پکې مرګ ژوبله واوښته، او یوه اونۍ وړاندې د اسلامي امارت ځواکونو د یادو بریدونو عاملین په جلا عملیاتو کې ونیول چې ځینې بهرني اتباع دي. وڅ داعش خراسان څنګه پاتې مشرانو غړي د ځینو استخباراتي سازمانونو په مرسته بلوچستان او خیبر پښتونخوا ته نقل شوي، او هلته مرکزونه او روزنیز کمپونه لري. په افغانستان او په نورو هیوادونو کې له دې نوو مراکزو بریدونه سرته رسوي، او هم په بلوچستان او خیبر پښتونخوا کې دینی علمای کرام او د دینی مذهبي او سیاسي جماعتونو غړي په نښه کوي، او د ځینو کړیو له لورې ترې په شومو اهدافو کې کار اخیستل کېږي. دا په داسې حال کې ده چې له تیرو دریو کلونو را په دې خوا پاکستان او ځینې هیوادونه اندېښنه لري او تور لګوي چې په افغانستان کې ترهګري ډلې فعالیت لري، او د افغانستان خاوره د دوی پر ضد کارول کېږي. خو اسلامي امارت تل نړۍ او د سیمې هیوادونو ته ډاډ ورکړی چې له افغان خاورې هیڅ هیواد ته ګواښ نشته، او په دې تړاو ادعا بې اساسه دي.
کابل کې د جاپان سفارت او ملګرو ملتونو د کابل خاریانو او هرات کې له زلزله ځپلو د ملاتړ په موخه د ۱ میلیون ډالرو په ارزښت د خلکو لاسنیوي هوکړه لیک لاسلیک کړ. د دې هوکړې په موخه د کابل خاریانو په هرات کې زلزله ځپلو سیمو کې د بنسټیزو تاسیساتو د بیا رغونې له لارې د بېوزلو د ژوند او چاپیریال ښه والی بلل شوی. د یوناما یو این برخې چارواکي وایي په افغانستان کې تیرو څو لسیزو جګړو او اقلیمي بدلونونو منفي اغیزو ته په کتو اړتیا ده چې د افغانانو لاسنیوی وشي. په کابل کې د جاپان سفارت او د یو این هبتای ترمنځ د کابل ښار او په هرات کې زلزله ځپلو د ملاتړ په موخه د ۱ میلیون ډالرو په ارزښت هوکړه وشوه. د دې هوکړې موخه د کابل ښاریانو او د هرات زلزله ځپلو سیمو د بنسټیزو تاسیساتو د بیا رغونې له لارې د بېوزلو د ژوند او چاپیریال ښه والی بلل شوی دی. د یو این هبتای د آسیا او ارام سمندرګي سیمه ییزو چارو استازي وایي افغانستان په اوسنیو شرایطو کې له سخت بشري او اقتصادي بحران سره مخ دی او وړتیا لیدل کیږي چې د دغه هیواد د وګړو لاسنیوی وشي. نوموړي د هوکړې لاسلیک پر مهال وویل په افغانستان کې تیرو څو لسیزو جګړو، اقلیمي بدلون او پرله پسې طبیعي پیښو د دغه هیواد ښاري او کلیوالې سیمې له سخت بشري بحران او اقتصادي ستونزو سره مخ کړي دي. په افغانستان کې له 2021 کال وروسته او یا که په ښکاره ووایم له کله نه چې نوی حکومت واک ته رسېدلی بشري مرستې خورا مهمې او د ارزښت وړ دي. موږ هم هڅه کړې چې خلکو ته پر وخت بشري مرستې ورسوو. په هر حال د افغانستان په ښاري سیمو کې بېوزله خلک ډیر دي او دا ډله خلک معمولا په غیر رسمي ځایونو کې میشت دي چې ډیر کله له بشري مرستو پاتې کیږي. له دې ټولو سره سره په افغانستان کې طبیعي پیښې چې د اقلیمي بدلون سره مستقیمې اړیکې لري ګڼ خلک ځپلي دي. نوموړی همدارنګه وایي په افغانستان کې د بشري وضعیت د کابو کولو لپاره اړتیا ده چې له دغه هیواد سره په پرله پسې ډول بشري مرستې وشي. په ورته مهال په کابل کې د جاپان شارج دفیر وایي هڅه کوي چې په افغانستان کې د بېوزله او اړمنو خلکو لاسنیوی وکړي. نوموړی زیاتوي هیواد یې له افغانانو سره تل په سختو شرایطو کې ولاړ دی او خپلې ژمنې ورسره عملي کړي دي. Project for the improvement of living environment for vulnerable people in urban areas. This signing ceremony marks a pivotal moment in our collective effort. نن مولا یو ان هابیتات سره د همکارۍ یو داسې هوکړه لاسلیک کړه چې له مخې به یې د کابل ښاریانو او د هرات ولایت د زلزله ځپلو لاسنیوی او همکاري وشي. د دغه هوکړې له مخې به هغوی ته بنسټیز کارونه وشي څو د دوی پر ژوند مثبت اغیز ولري. د جاپان حکومت تل هڅه کړې چې له بېلابېلو لارو د افغانانو لاسنیوی وکړي. دا جاپان سفارت او د یو این هبتای ترمنځ داسې مال هوکړه لاسلیک کیږي چې تیره ورځ د اقتصاد وزارت چارواکو له شمشاد سره په خبرو کې له نړیوالو بنسټونو او سازمانونو غوښتنه کړې وه چې په افغانستان کې د بشري مرستو تر څنګ په یو شمېر بنسټیزو پروژو کار وکړي څو د اړمنو افغانانو ستونزې په بنسټیز ډول حل شي. د امام ابو حنیفه نندارتون یو شمیر ایرانی ګډونوال وایي که اسانتیاوی ورته برابر شي په افغانستان کې پانګونې ته چمتو دي. دوی وایي د پخوا په پرتله په افغانستان کې د پانګونې لپاره بشپړ زمینه برابره شوې او په خبره یې که اسانتیاوی ورته برابر شي له افغان سوداګرو سره به په ګډه همکارۍ د اړتیا وړ برخو کې پانګونه وکړي. نندارتون ته راغلي کسان بیا ورته نندارتونونه د اقتصادي ودې لپاره مهم بولي او په خبره یې په کور دننه د تولیدي فابریکو جوړول په وارداتو د افغانستان تکیه کمه کړي. د امام ابو حنیفه ملي او نړیوال نندارتون نن دویمه ورځ ده. په دې نندارتون کې د بېلابېلو هیوادونو سوداګرو هم ګډون کړی او د خپلو هیوادونو صنعتي توکي نندارې ته وړاندې کړي. خو په دې نندارتون کې د ایران یو شمېر ګډونوال سوداګر وایي که د سرپرست حکومت له لورې ورته د پانګونې په برخه کې اسانتیاوې ورته برابرې شي تیار دي چې په افغانستان کې پانګونه وکړي. دوی وایي په افغانستان کې د پخوا په پرتله پانګونې ته تر ډېره زمینه برابره شوې او په خبره یې افغانستان کې اړتیا ته په کتو په بېلابېلو برخو کې پانګونې ته تیار دي. و خب حتی این ذهنیت رو نداشتیم که به این خوبی و با این کیفیت هم کار کنه و الان میبینیم که کیفیت بسیار بالاست. مردم افغانستان بسیار مهمان نواز و احترام گذاشتن به ما. بله
حتما سرمایه گذاری میکنیم توی افغانستان، فقط دنبال شریک خوب هستیم و از نظر امنیت، امنیت اقتصادی، امنیت جامعه، چیزی که تو این چند روز دیدیم هیچ مشکلی وجود نداره. توصیه من خودم قطعا وقتی برگردم ایران این توصیه رو به همکارا، به سرمایه‌گذارا دارم که حتما افغانستان برن، حتما صحبت کنن، حتما ارتباط بگیرن، چه بسا که الان خودمون ارتباط داریم. و اینکه توصیه میکنم که افغانستان یک کشور بسیار خوب برای سرمایه‌گذاری است. با دینندارتون که ډیری وطنی تولیدات هم ننداری ته ایښودل شوي چې د پخوا په پرتله یې سږ کال د پلور کچه لوړه ښکاري. د مرکز ګرمۍ مجهز سیسټمونه، بوټان، جامې، وچه میوه، زعفران، بیټرۍ او نور بیلابیل توکي هغه څه دي چې په دینندارتون کې د لیدونکو پام ځان ته راړولی. هیواد کې د دا ډول نندارتونونو جوړول د هیواد د اقتصادي ثبات لپاره خورا ګټور دي. یعنې دلته موږ وکتل چې د مختلفو شرکتونو یا مختلفو کمپنیو له آدرس تولید شوي توکي راوړل شوي او نندارې ته وړاندې شوي. نو ماشاءالله دا د هیواد اقتصادي ثبات لپاره خورا مهم ګام دی. باید ورته نور ګامونه هم واخیستل شي، د ملي تولیداتو دپاره نور مهم پروګرامونه یا برنامې په لاره واچول شي څو پورې په افغانستان کې اقتصادي ثبات پیاوړی شي. خو د دې نندارتون یو شمېر ښځینه ګډونوالي وایي چې په لاس جوړ کړي توکي یې ښه بازار لري. دوی زیاتوي پر نندارتونونو سربیره په کومو برخو کې چې د ښځینهوو کار کولو ته اړتیا وي باید حکومت اجازه ورکړي. دوی له حکومت غواړي چې له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي څو د زده کړو له لارې په بېلابېلو برخو کې خپله وړتیا وښایي. از دیروز تا حالا که الحمدلله بسیار فروشات ما خوب بوده و ما یعنی مثلا راضی هستیم از فروشات اینا. دیگه زیادتر مردم زیادتر مثلا چی میکنن، حمایت میکنن از دخت و کلچر خود افغانی. پس ما نیاز به آموزش داریم، نیاز داریم که درس بخونیم، نیاز داریم که فعالیت کنیم. به خاطر چی؟ نه فقط به خاطر خود، به خاطر کشورمان. ما مهاجر زیاد داریم، در کشورهای دیگه هم از بیکاری فقر رفته، ولی وقتی ما خودمان میتونیم با شرایطی که برای ما تعیین شده و اجازه کار و اجازه تحصیل داشته باشیم، هم به نفع کشور هست، هم به نفع خود ما و رشد خود ما و رشد کشور ما. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ یو شمېر حکومتي چارواکو د دې نندارتون موخه له وطني تولیداتو ملاتړ، د نړۍ نورو هیوادونو ته د وطني تولیداتو لیږد او د پانګونې جلب بللی و. خو اوس چې د ایراني سوداګرو په څېر ډېر نورې پانګونې ته لیوالتیا لري، د دې اوو ورځني نندارتون په پای کې به ښکاره شي چې چارواکي څومره اسانتیاوې ورته برابرولی شي. اوس هم څو اقتصادي خبرونه. په پروان ولایت کې د یو کانال د جوړولو چارې پیل شوې. د پروان ولایت په بګرام ولسوالۍ کې د 120 مترو په اوږدوالي د یو کانال جوړولو چارې پیل شوې. ځای مسؤلین وایي چې دغه کانال د 6,316,000 افغانۍ په لګښت له طبیعي پیښو سره د مبارزې ادارې له لورې جوړیږي. یادونه ده چې یاد کانال په جوړېدو سره به د اوبو د مهار ستونزې په برخه کې اسانتیاوې رامنځته شي. د کابل په 15مه ناحیه کې دوه سړکونه جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شول. کابل ښاریانو ته د ښاري او ټولنیزو اسانتیاو رامنځته کولو په موخه 12م ګذر په هنګرها څلور لارې کې او 1م ګذر د ګلوبل ښارګوټي په سیمو کې د کانکریټ کولو دوه پروژې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. ورته مهال د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي چې په 12م ګذر فرعي سړک 250 متره اوږدوالی او له څلور څخه تر 6.5 متره پورې سور او په 1م ګذر کې سړک 1.8 متره اوږدوالی او له 6 څخه تر 10 متره پورې سور لري چې د لښتیو په ګډون یې چارې د کابل ښاروالۍ لخوا د 13 میلیونه افغانیو په لګښت د 3 میاشتو په موده کې بشپړې شوې. ورته مهال د کابل ولایت وزیر محمد اکبر خان 3 سړکونو د جوړولو چارې د 24 میلیونه افغانیو په لګښت پیل شوې. په بامیان ولایت کې د څلورو پروژو چارې پیل شوې. بامیانو کې د نږدې 22 میلیونه افغانیو په لګښت د څلورو پروژو چارې پیل شوې چې د بامیان ولایت مقام رسنیز دفتر وایي چې دې ولایت کې د 1,950,000 افغانیو په لګښت د څلورو بنسټیزو او پراختیایي پروژو چارې پیل شوې. په کابل کې د زرګونو زده کوونکو ترمنځ د امارت پیژندنې سیالۍ پیل شوه. د پوهنې وزارت له لورې د کابل ښار 1 تعلیمي حوزې د خصوصي او دولتي ښوونځیو له هغو 15,000 زده کوونکو چې د امارت پیژندنې په نوم کتاب پرې ویشل شوی و
تری ازماینه واخیستل شوه. د سیالۍ ګډونکونکي وایي د امارت پیژندنې کتاب ورته اوسنی حکومت او سیاسي فکر یې ورپیژندلی دی. دا زرګونه زده کوونکي د کابل ښار د اومې تعلیمي حوزې د ښوونځیو او لیسو شاګردان دي چې څه موده وړاندې د پوهنې ریاست له لورې ورته د امارت پیژندنې په نوم کتاب ویشل شوی و او اوس دلته د همدې کتاب له لوستلو وروسته ازموینې ورکړې ته راغلي دي. چارواکي وایي د اومې تعلیمي حوزې د زرګونه زده کوونکو ترمنځ د امارت پیژندنې سیالۍ پیل کړې او په دې تړاو له ورکړل شوي کتاب ترې ازموینه واخیستل شوه. د کابل پوهنې ریاست وایي هغو زده کوونکو ته ډالۍ هم ورکوي چې تر ټولو یې ښې نمرې اخیستي وي. دغه برنامه د امارت شناسۍ یا امارت پیژندنې تر عنوان لاندې یوه سیالۍ په لار اچول سوې د اومې تعلیمي حوزې مربوط د اماراتي او خصوصي مکاتبو 15,000 شاګردانو په دې کې برخه اخیستې ده. هغه شاګردان چې ښې نمرې اخیستي د هغوی لپاره د دعوت ارشاد د ریاست له طرفه او د کابل ښار د پوهنې ریاست له طرفه هغوی ته به انشاءالله العزیز انعامات ورکول کیږي. په ورته وخت کې د ازموینې ګډون کوونکي خوښ دي چې دغه ډول علمي سیالۍ کې ګډون کوي او زیاتوي چې د امارت پیژندنې په نوم د کتاب په لوستلو سره د هیواد له اوسني نظامي پیژندنه لا پسې زیاته شوه. کتاب امارت شناسی 16 روز قبل در مکتب به ما توضیح شد و هدف از این کتابی بود که ما درباره نظام خود، درباره سیاست های داخلی و خارجی کشور آگاه شویم و بفهمیم که این کتاب که امارت اسلامی به خاطر چی در کشور ما حاکم شد و از چی خاطر اینا جهاد کردن و با کیها جهاد کردن. در امتحان کتاب امارت شناسی شرکت کردیم و این کتاب که از خیلی برای ما مفید است چون ما از دولت خود فهمیدیم و مثلا ما میتونیم که در یک اداره شرکت کنیم و از آگاهی پیدا کردیم. د کابل پوهنې ریاست وای چې دغه ډول ازموینې به د کابل ښار ټولو تعلیمي حوزو ته وغځوي او د هیواد تنکي ځوانان به امارت سره لا پسې آشنا کړي. دغه د امارت شناسۍ یا امارت پیژندنې د سیالۍ چې نن دلته موږ او تاسې آغاز او شروع کړه د کابل ښار د پوهنې ریاست په 14 حوزو کې به انشاءالله العزیز دا برنامه روانه او تطبیقیږي. په دغه سیالۍ او ازموینه کې د خصوصي ښوونځیو ترڅنګ د حبیبي عالي لیسې، مهراب الدین عالي لیسې، غازی عدی عالي لیسې، غازی عبدالله خان عالي لیسې او د رشخورو لیسې زده کوونکو برخه اخیستې وه چې شمېر یې 15,000 ته رسېده. پر ښوونځیو او پوهنتونونو سربیره هر کال شاوخوا 20,000 کسانو ته حرفوي زده کړې هم ورکول کیږي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت چارواکي وایي دغه وزارت د ټول هیواد په کچه د حرفوي زده کړو 250 مرکزونه لري او په کلنی توګه پکې زرګونه کسان روزل کیږي. دوی تازه په مزار شریف ښار کې هغه مرکز پرانیست چې لسګونه ځوانانو ته پکې په بیلابیلو برخو کې حرفوي زده کړې ورکول کیږي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت په مزار شریف کې د حرفوي زده کړو د هغه مرکز پرانیسته وکړه چې 160 تنه ځوانانو ته پکې د موبایل جوړونې، خیاطۍ، نلدوانۍ، انګلیسي ژبې او کمپیوټر زده کړې ورکول کیږي. دوی په همدې مناسبت جوړې شوې غونډې ته وایي د کار او ټولنیزو چارو وزارت دا مهال د هیواد په کچه د حرفوي زده کړو 250 مرکزونه لري چې هر کال ترې 20,000 ځوانان په بیلابیلو برخو کې له زده کړو وروسته فارغیږي. ضرورت یې از مردم کې اینجا داره به این خاطر ما آمدیم. ما انشاءالله اینجا همو سروی میکنیم پس میریم هر چی ضرورت که باشه انشاءالله پیشنهاده ریاست امور کار اجتماعی ما میگیریم میبریم انشاءالله اجرا میکنیم. ما تقریبا د تمام افغانستان 52 مراکز داریم در بخش حرفه. ما میخوایم از مرکز از ولایت به ولسوالی او را توسعه بدیم. تقریبا 20,000 شاگرده هر سال ما فارغ میکنیم. از په یاد ولایت کې پر حرفوي زده کړو بوخت ځوانان خوښ دي چې د کار او کسب لپاره روزل کیږي او زیاتوي چې کولی شي له همدې لارې په راتلونکو کې پر ځان بسیا شي او آزاد کاروبار پیل کړي. دوی همداراز له حرفوي زده کړو تر فراغت وروسته له حکومت د خپلو کسبونو اړوند وسایلو غوښتنه هم کوي. این پروسه ها مخصوصا در کشور ما که فعلا در عرصه های بیکاری زیاد است و جوانان ما از بیکاری رنج میبرند
و این حرفه ها اگر رویشان مثلا مصرف شود و برای محصلان که اینجا کار میکند، برای پروژه های که اینجا جریان دارد و درس های حرفه ای را به خوبی یاد بگیرد، واقعا زمینه کاری برای همه مردم، مخصوصا برای اینهایی که اینجا مامین پروژه حرفه ای را یاد میگیرد، خیلی خوب است. دولت باید بعد از اتمام درس باید برای تمام جوانانی که اینجا هستند بعد از فارغ شدن وسایل کار بدهد، و برای جوانانی که نمیتوانند وسایل بخرند باید دولت کمک و همکاری کند. یک هفته میشه که ما تمی کار حرفه ای شروع کردیم در بخش خیاطی و امی کار بسیار شرایط خوب است برای جوانان و ما باید از این شرایط بسیار خوب استفاده بکنیم تا بتوانیم یک کار یک حرفه ای شویم که مثلا ما در وطن خود بتوانیم خدمت کنیم. با همدی حال که در بلخ ځای چارواکی لا ځوانانو غواړي چې لشته فرصتونو ګټه واخلي او د خپل راتلونکو لپاره کار وکړي. شما خواهش دې مامي است که وخت فرصت ضایع نه کنین. برای شما وقت زمان مساعد شده و فرصت برای شما هست، امی فرصت را ما و شما ضایع تر نکنیم و امی فرصت را ما و شما موقع را یک چانس را کسی برای ما و شما مساعد شده و امی را کسی به جایش مصرف کنیم و از این موقع کار بگیریم. کار او ټولنیز چارو وزارت د معلوماتو پر بنسټ د حرفوي زده کړو په مرکزونو کې تر ډیر هغه ماشومان او ځوانان زده کړې کوي چې وړاندې به یې پر درندو کارونو، نشه یي توکو استعمال او سوال کولو بوخت و. روح الله روحانی، شمشاد تلویزیون، بلخ. هرات کې د خطاطانو او لیکوانانو هنري اثارو یو ورځنی نندارتون پرانستل شو. مسؤلان د دغه نندارتون جوړولو موخه له خطاطانو او هنرمندانو ملاتړ یادوي او ډاډ ورکوي چې د دوی هر ډول ستونزو ته به رسیدګي وکړي. بلخوا خطاطان وایي هنري اثارو ته یې د خلکو او حکومت پاملرنه کمه شوې او اړتیا ده چې د ورته نندارتونونو په دایرولو سره یې اثارو ته د پلور بازار پیدا شي. د خلکو کمزور اقتصاد د خطاطانو او لیکوالانو اثارو لپاره د پلور بازار نشتون هنري اثارو ته د خلکو لیوالتیا کمیدل او د خطاطانو ستونزو ته نه رسیدګي هغه لاملونه دي چې خطاطۍ هنر ته یې د ځوانانو لیوالتیا کمه کړي. په هرات کې د استاد کمال الدین بهزاد صنایع او مسلکي انسټیټیوټ مسؤلان وایي د تیرو کلونو په پرتله خطاطۍ هنر ته د ځوانانو لیوالتیا په بسیاري توګه کمه شوې او په پام کې ده چې سه کال د دغه انسټیټیوټ له خطاطۍ څانګې څخه یوازې 15 کسان فارغ شي. دو سن فارغ میدم از صنفای خطاطۍ که حدود 12 تا 15 نفر میشه و انشالله پالیسی ما همی هست که ما بتونیم شاگرد بیشتر جذب کنیم، محصلین عزیز به صورت مسلکی اونا رو فارغ. بلخوا خطاطان هم د حکومت لخوا ورته د نه پاملرنې له امله شکایت کوي او زیاتوي چې په میاشتو د یوې لوحې پر لیکلو وخت تیروي خو آثارو ته یې د پلور بازار نشتون له امله له اقتصادي ستونزو سره مخ دي او غوښتنه کوي چې په ملي او نړیواله کچه دي ورته نندارتونونو کې د ګډون زمینه برابره شي. و فعلا هم هنر خطاطي از وضعیت خوب برخوردار نیه و خاطر که زمانی که یک دولت حمایه نکنه هنرمند تنهایی نمیتونه رشد بکنه. اگر دولت حمایه بکنه هنر خطاطی از این وضعیتی که داره 100 برابر رشد میکنه. ما کار هنری انجام میدیم، تابلو با چی مشکلات به او تمام میشه، مدت زمانی و رنگی و دواتی و مصرفی و هزینه و همه چیز زیاد بالای کار میشه. متاسفانه خرید از او کمتر نسبت به دیگه تابلوهایی که فعلا از چین وارد میشه. بلخوا مسئولین هم در خطاطان و لیکوالان و ستون زمانی او دار ورکوی چی هنری اثاراتای در بازارموندنی په مخه نندارتونونه جوړوي او په بهرنیو نندارتونونو کې به هم ورته د ګډون زمینه برابره کړي. د اطلاعات او کلتور وزارت د دوی د ستونزو حل لپاره یو شمیر پلانونه تر لاس لاندې نیولي چې ورسره به یې نسبي ستونزې حل شي و انشاءالله تعهد بری هست و کوشش و سعی بر این میباشه که اشتراک بکنن هنرمندان با آثار خود در نمایشگاه های بین المللی. له خطاطانو څخه ملاتړ او آثارو ته د بازار موندنې لپاره دغه نندارتون د ترکیې تیکا دفتر په همکارۍ دایر شوی چې د یوې ورځې لپاره پکې شاوخوا 60 هنري آثار نندارې ته کېښودل شوي.
ننګرهار کې د شپږو ولایتونو ترمنځ د افغانستان اتلانو لیگ دویم پړاو ته د غوراوي فوټبال سیالۍ پیل شوې. مسؤلین وایي دغه سیالۍ چې لس ورځې به دوام وکړي، ګټونکي لوبډله به یې د اتلانو لیگ دویم پړاو ته لار پیدا کړي. په دغو سیالیو کې د ننګرهار، لغمان، نورستان، میدان وردګ، خوست او پکتیا لوبډلې ګډون لري. دا په ننګرهار کې د افغانستان د دوو زونونو لوی ننګرهار او لوی پکتیا د فوټبال شپږو لوبډلو ترمنځ د افغانستان اتلانو لیگ دویم پړاو ته د غوراوي سیالۍ دي چې د پای لوبې ګټونکي لوبډله به ورته لار ومومي. مسؤلین وایي دغه سیالۍ به لس ورځې دوام وکړي. دغه سیالۍ چې دلته په دې پړاو کې کیږي، دلته شپږ ولایاته ونډه لري چې د پکتیا ولایت دی، د خوست ولایت دی، میدان وردګ ولایت دی، نورستان ولایت دی، لغمان او ننګرهار. دا د لیک په سیستم باندې ترسره کیږي چې لس ورځې دوام کوي. هر لوبډله پنځه لوبې کوي چې ترسو د امتیاز په ډول وګورو چې کومه لوبډله به قهرمانی ترلاسه کړي. بل پلو لوبغاړي هم د فوټبال د دې سیالیو د ترسره کیدو له امله خوښ دي او وایي دا ډول سیالۍ دې لا زیاتې شي څو استعدادونه رابرسیره او ملي لوبډلې ته لار پیدا کړي. واقعا دغه سیالۍ ځوانانو ته د هغوی په منځ کې د ورورولۍ، همغږۍ او سولې فضا رامنځته کوي او له پاینده کې غواړو دغه سیالۍ ترسره شي ترڅو ځوانان وکولی شي هغه استعدادونه چې په لرې پرتو سیمو کې دي هغه وکړی شي ملي لوبډلې ته لاره پیدا کړي. هغه لوبغاړي چې استعدادونه یې پټ دي، دوی کولی شي چې په دا ټورنمنټو کې خپل استعدادونه څرګند کړي، مقصد لا پسې پیاوړی شي، لا پرمختګ پسې وکړي. او د هغه تجارانو څخه مې هیله دغه ده د غټو تجارانو څخه چې مقصد داس ټورنمنټونه په لاره واچول شي ترڅو فوټبال ته هم کار شوي، د که چېرته دغه نورې لیګونه هم په لاره واچول شي نو په افغانستان کې بیا به په ټولو ولایتونو کې دره کم ته لوبغاړي پیدا شي چې د افغانستان نورو خارجي لیګونو ته به لوبغاړي په لاړ شي. تېر کال هم دغه سیالۍ په ننګرهار کې ترسره شوې وې او ننګرهار لوبډلې پکې اتلولي ترلاسه کړې وه او د افغانستان غوره لیګ لومړی پړاو سیالیو ته یې لار وموندله. د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. څو بهرني خبرونه درته زما همکار وړاندې کوي. د پاکستان په کراچۍ ښار کې چاودنې لسو زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله اړولي. د پاکستان د رسنیو د راپورونو له مخې د پاکستان په کراچۍ ښار جناح هوایي ډګر ته څیرمه د چینایي انجینرانو د موټرو پر کاروان موټر بم برید شوی چې دوه چینایان یې وژلي او لس پاکستانیان کاریګر ټپیان شوي دي. سیمیزو امنیتي چارواکو ویلي برید د کراچۍ هوایي ډګر ته څیرمه پر فیصل لویه لار ترسره شوی دی. په ورته مهال په پاکستان کې د چین سفارت چې د مرګ ژوبلې کراش شمیر یې نه دی ښودلی ویلي چې د چینایي انجینرانو په ګډون ډېر شمیر پاکستاني وګړي ټپیان شوي دي. د دې ترڅنګ ځایي اوسیدونکو رسنیو ته ویلي چې چاودنه زورور وه او په سیمه کې یو شمیر موټرو اور اخیستی دی. بلوس ازادي غوښتونکو وسلوالو رسنیو ته په لیږلي پیغام کې د یاد برید مسؤلیت اخیستی دی. دا په داسې حال کې ده چې د اکتوبر پر 15مه د شانګهای ناسته د چین پر مشرۍ او د پاکستان په کوربتوب ترسره کیږي. له اسرائیلو سره د حماس اسلامي غورځنګ د جګړې یو کال پوره شو. پر اسرائیلو د حماس اسلامي غورځنګ د برید یو کال پوره کېدو په غبرګون کې د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو دغه بریدونه غندلي. نوموړی د اسرائیلو دفاع او په سیمه کې د دغه هیواد د مخالفونو په وړاندې د غچ اخیستو لپاره پر غزې او لبنان د بریدونو ملاتړ کړی دی. له دې سره حماس اسلامي غورځنګ پر اسرائیلو د بریدونو ننګه کړې او دغه بریدونه یې اسرائیلو ته په پوځي برخه کې مناسب ځواب ګڼلی دی. په ورته مهال پر غزې د اسرائیلو په تازه بریدونو کې چې په تیرو څلېرویشت ساعتونو کې ترسره کړي، دوه څلوېښت فلسطیني وګړي شهیدان شوي او لسګونه نور ټپیان شوي دي. دې ترڅنګ پر لبنان د اسرائیلو په تازه بریدونو کې د ماشومانو په ګډون شپږ کسان شهیدان شوي او یو شمېر نور ژوبل شوي دي. دغه بریدونه د لبنان پلازمینه بیروت پر یو شمېر سیمو ترسره شوي دي. بلخوا حزبالله غورځنګ ویلي چې په غزه کې د فلسطیني وګړو د ملاتړ او د لبنان د دفاع لپاره د اسرائیلو په حیفا ښار کې پر پوځي مرکزونو توغندیز بریدونه کړي. د راپورونو له مخې د حزبالله غورځنګ له لورې پر اسرائیلو توغول شوو توغندیو کې لس اسرائیلي وګړي ټپیان شوي دي.
او وروستی خبر دا چې په هند کې اورلګیدنې د ماشومانو په ګډون د یوې کورنۍ وغړي مړه کړی دي. د دې هیواد د رسنیو خبر ورکړی چې تېره ورځ د هند په ممبئی ایالت یوې ودانۍ کې اورلګیدنې د یو کورنۍ دو ماشومانو په ګډون وغړو ژوند اخیستی دی. پولیسو ویلي اورلګیدنه ودانۍ ته څیرمه په یو سوپرمارکیټ کې رامنځته شوې وه. سیمه ییزو امنیتي چارواکو د اورلګیدنې د لامل په اړه د څیړنې خبر ورکړی دی. لا تاسو ټولو تخنیکی همکارانو په مننه. خبری ټولګه مهمدوم روا تربیه خې چاره.